اولی ولاب دی وای تر مذهب مراتیر کړی دی رواج تر مذهب مراتیر کړی دی رواج یو لبل انتقام دی د سماج استبداد بدی پر برګو جو سپورسی استبداد بدی پر برګو جو سپورسی کدی اوش کړی د مد اوش پلاس مساج ستا پتوا د زورور تر کلم لاندی ستا پتوا د زورور تر کلم لاندی بر نه حق دی تړلې تر سر پاج شیخ ستا دل سوزی هر خلق ویني شیخ ستا دل سوزی هر خلق ویني کدی شیر کړی د کتاب په مخ کې کاج نور دوه درې شیر دی وای دوی په خټه انسانان دی جنتیان دی دوی په خټه انسانان دی جنتیان دی دوی صحیح مسلمانان دی جنتیان دی ماته کین لاس کی پرچی د دوزخ راکا ماته کین لاس کی پرچی د دوزخ راکا دوی جنت ته روان دی جنتیان دی ماته کین لاس کی پرچی د دوزخ راکا دوی جنت ته روان دی جنتیان دی ما ته هر سنا روا دوی ته روا دی ما ته هر سنا روا دوی ته روا دی ما ته هر سنا روا دوی ته روا دی دوی لرنګ ابیدان دی جنتیان دی جنتونه شهیدان لر جوړ دی جنتونه شهیدان لر جوړ دی پښتانه ټول شهیدان دی جنتیان دی جنتونه شهیدان لر جوړ دی پښتانه ټول شهیدان دی جنتیان دی وښنی غزل بل درته وایم وای شعور کنه لري دا ما وای چې نن نه لري شعور کنه لري دا ما وای چې نن نه لري جنگ له تیار دی خو ظلمی اسباب د جنگ نه لري سوچ د هلم هاو د همن مرختلې نوي سوچ د علم او د همن مر ختلې نوي خاوري بخري زواني زواني خوب د پلنګ نه لري دا پښتانه خو سغه پښتانه پات نه دي دا پښتانه خو سغه پښتانه پات نه دي زوانان نجيري پر مخ پیغلي لونګ نه لري وای دا پښتانه خو سغه پښتانه پات نه دی ځوانان ژری پر مخ پیغلی لونګ نه لري هندوان په خپل عقیده باندې خپل مړی سوزي هندوان په خپل عقیده باندې خپل مړی سوزي بیا یې مړ پروت وي دی پر کور لرګي د سونګ نه لري دا ځینې خلک خو دلسوز ډیر خوشاله اوسي دا ځینې خلک خو دلسوز ډیر خوشاله اوسي زړونه یې روغ دي پر دې زړونو باندې زنګ نه لري کور مودان ډیر مننه.